The FDF Azadi T20 Cricket Premier League Pranisi Dastura Amantaz Cricket Ground Ki Munakid Shua Padi Moka Major Maqbool Mushirmil Mau Padi Program Ki Da Shaikini Cricket Sarasara Da FDF Subai Ohdedaran Hum Mujudu Mushir Milmano Da Trafiano Runamayuka او پا کلاریانو کی کٹس تقسیم کر کلر ریاض احمد جان راغلی من منو تا پا خیر راغلی وی پا پروگرام کی شغری کو من منو دا چمکنی ٹی وی سرا پا خبر اترو کی دا کلر ریاض احمد جان دا کرکٹ دا فروغ دا پارا راغوی دا حالو زلو ستائنو کا ماشاءاللہ ډېر خپل پروګرام او ان شاء الله دا با اکټیویټیز با جاری ساتي او ما تر خپل د ڈی ایف پریزیدنت او جنرل سیکرټری تر خپل کلاډیانو حوصله ځای دې پر 10000 روپے انعام اعلان کوم د کرنل سیف ډېر خ هغه چې زمونږ دا کم ینګ جنریشن چې دې نشو د طرف نه دو واړو دی حساب سره او دی خدا ګراوند رال او دو خپل کرکټ او کھیل کود در طرف ته توجه کړ دا ډیر د خوشحالی او خوشاین خبره ده او بل ز د مارخور ناسپور د طرف چې دی نو د دو سپانسر نو ان شاء الله دوابم کوم چې کرنل صاحب له الله ژوند ورکی چې مخکې د کشانتی تورنمنټونو کې او دا ینګ جنریشن چې دی نو نشو تماشونه بچي زه ټول نه مخکې د چمکنی نیوز والا دغه مننه کوم او ډیر شکریا ادا کوم چې موږ دلته راغلی یو کرنل ریاض له موږ راغلی یو او د هغې د طرفه د ماشاءالله د دغه له کرکټ دپاره موږ راغلی یو او موږ دې دپاره ایونټ دپاره راغلی یو شکر دی الحمدلله دا ټول جنریشن چې دی پروګرام ارینج کړی دی د نوجوان دپاره چې دا نوجوان دا سپورټ کړي ده چې نن سبا نوجوان چې کوم دي د آیسو د نشو شکار دي که نه نو موږ وایو چې دغه رنګ کې موږ سپورټس ګیمونه او هغه دي له ورکړی شو چې دا هلکان دا ماشومان چې کوم دي دې طرف ته سپورټس طرف ته متوجه شي او موږ کرنل ریاض ډېره شکریا ادا کوو چې هغې ایف ډی ایف دپاره داسې یو ښکلی یو پروګرام نن افتتاحي وکړو زه د کرنل صاحب ډېر شکریا ادا کوم ډېر ښایسته ماحول جوړ کړو او ډېر علاقانه دې نشونه مطلب پامن کې کړی او ان شاء الله دې نه زه ډېر امید ساتم زمونږ کلی کې ان شاء الله ټیننت ډېر دی او د دې علاقانو ماشاء الله ډېر ښایسته پرفارمنس دی سر ټول نه مخکې خو زه د ټولو ته مبارکي ورکوم چې کرنل صاحب دومره زبردست پروګرام ارینج کو او ان شاء الله ویش یو آل د بیسټ ټولو ته دا ټورنمنټ افتتاحي میچ د آر جی چیتا او د یارمانی 11 ترمنځ وشو یارمانی 11 ټاس وګټلو او د لومبي بیټینګ فیصله وکړه یارمانی 11 په مقرره اولو کې سلو اتیا رنز جوړ کړ په جواب کې آر جی چیتا مطلوبه رنز جوړ نه کړ شو او دغه شان دا میچ په اته رنزه یارمانی 11 وګټلو نعمت سبحان چمکنی ټی وی چمکنی